د ننګرهار په نازیان ولسوالۍ کې د سیلاب څلورم نمبر ولس تر نامه لاندې جګړې زوچاني زمالیات د داعش ډلې لمنځه وړلو او د سیمې پاڅون کوونکو د ځای پر ځای کېدو په موخه یوه ورځ وړاندې پیل شوي وو، چې د نن ورځې په ترڅ کې د مورچل دره، للمه، مزرین کلی، کڅ کلی د دښمن له شتون څخه پاک شوي او پنځه کړۍ ماینونه چې د دښمن له لورې ځای پر ځای شوي وو د انجینرۍ ټیمونو له لورې کشف او شنډ کړي دي. د خبر پاڼې له مخې اوسمهال ګډو ځواکونو د دوه خولې نازیانو، کنډو، سپینژۍ او پیتاوي کنډو په لورې خپل پرمختګ ته دوام ورکړی. په سیمه کې د څلورمې پلې لیوا قومندان برید جنرال محمد کریم نیازی چې د یادو عملیاتو مشري په غاړه لري، په داسې حال کې چې د امنیتي ارګانونو مرستیالانو یې ملتیا کوله، وویل دښمن د امنیتي او دفاعي ارګانونو په وړاندې د مقاومت توان نه لري، نو ځکه یې په سیمه کې مختلف ډوله ماینونه د ملکي وګړو او امنیتي ځواکونو ته د زیان اړولو په موخه ځای پر ځای کړي دي. نوموړي زیاته کړه، موږ هڅه کوو چې د ملکي وګړو ژوند خوندیتوب تر څنګ دښمن له منځه یوسو. بل لور ته د سرحدي ځواکونو د لومړۍ لیوا او ننګرهار امنیه قومندانانو د نازیانو په ورسوالۍ کې د پیل شوو عملیاتو د بهیر نه د لیدنې په موخه د عملیاتي پوښښ لاندې سیمو نه د لیدنې پر مهال هغه سرتیري مکافات کړل چې د دښمن د ځپلو په موخه په لومړۍ لیکه کې قرار لري. د سرحدي ځواکونو د لومړۍ لیوا قومندان برید جنرال محمد ایوب حسینخیل او ننګرهار امنیه قومندان پاسوال غلام سنایی ستانکزي په ګډه امنیتي غونډه کې وویل، ولسي پاڅون کوونکي چې د دښمن پر وړاندې ټوپک پورته کړی تل به یې حمایه کوو او تر هغې به یاد عملیاتو غځیږي څو د نازیانو ولسوالۍ د وسلوالو مخالفینو له شتون څخه پاکه شي. جنرال محمد ایوب حسینخیل وویل، په سیمه کې به د پاڅون کوونکو لپاره اساسی پوستې جوړي او د حمایې په موخه به ګډ امنیتي ځواکونه د دوی حمایه کوي.